ملګرو را ویډیو در سره یو شیر کوم دا ویډیو ګوره د دې نه بعد به موږ خپل خبرې کوو ملګرو څنګه چې تاسو دا ویډیو کتله زمونږ د مشر چې په دې جمعات کې دا اعلان وکړو زه خو دا کس نه پیژنم خو دا خو یو ویډیو مخې ته راغله نو ما چې د تاسو سره هم شیر کوم د په جمعات کې دا اعلان وکړو چې مونځونه وکړي او عمران خان ته دا خیرې وکړي زه د یوې پارټۍ سره هم تعلق نه ساتم نه چېرته یو پارټي سپورټ کوم که د چېرته د پارټو سره سیاست دی یا پارټو سره اختلافات دي هغه د په خپل ځای د ده د جمعات کې اعلان کول د دې سره زه اتفاق نه کوم ملګرو یو خبره کوم زه منم چې دا ټیم زموږ په ملک کې مهنګایي ده زموږ په ملک کې ډېر ګران ګراني ده دا یو غریب کس نشي سپورټ کولی خو د مشرانو یو متل دی د تورې شپې پسې سحر راځي لازمي نو ان شاء الله لږ صبر صبر لږ صبر نو هر څه بیا ډېر ښه شي خو زه دې کاکا ته دا یو خبره کوم چې لکه زمونږ حکومت یا زمونږ اسلام دا کوم اجازه تاسو ته داسې درکړی دی چې یاره ته په جومات کې ورځې بیا سیاست خبرې په لاسپیکرو کې کوې زمونږ د جومات لاسپیکرې خو اینی ټایم کولاو وي زمونږ د جومات ورونه خو اینی ټایم کولاو وي خو داسې نه کنه چې ته د دې سیاست لپاره ورځې او په هغه کې بیا ته داسې بیانونه کوې داسې لاسپیکرې دې په کور د پاسه یو دوه درې ولګوه 24 ګنټې بې داسې اعلانونه کوه چا سره د اختلافات وي د هغه خبرې پرې کوه خو د جومات لاسپیکر د دې دپاره نه دی چې ته بې د سیاست اعلانونه شیر کړې یا بې د سیاست خبرې کوې دا صرف یو د حق اواز لپاره دی امید ساتم چې په ویډیو باندې تاسو ډېر زیات خوښ شوي وي په ویډیو کې به داسې نه وي چې ما پکې څه ویلي تاسو پرې خفه شوي وي او یو شار غوندې ویډیو وه د تاسو سره مې شیر کوله نو امید ساتم چې روغ جوړ به یې خوشحاله به یې د الله په امان.